अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व ज़ुर्रिय्यतिहि व अहलि बैतिहि व उलमाए अहले सुन्नतिहि व औलियाए मिल्लतिहि अजमाइन। अम्मा बाअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी किताबिहिल मजीद व फ़ुरक़ानिहिल हमीद। या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाहा वब्तग़ू इलैहि वसीला। सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीमुल अमीन। इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी। या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। मेरी मोहब्बत वाले दुरूद शरीफ वाले अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व नबीना व करीमिना व हबीबिना व महबूबिना व मअवाना व मलजाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम अलैहि। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीबल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या इमामल मुत्तक़ीन व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या मुर्शिदी या महबूबी व या महबूब रब्बिल आलमीन। रब्बिल इज़्ज़ात खालिक़ कायनात रब्बुल जलाल बदग़े जश्न ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि व अला आलिहि वसल्लम कदे बारनका महफल शरीफ के ज़बू मुस्तासु लटोलो दा हाजिरीन व दा हाजिरीन और दलरे दा औलिदुन को दा औलिदल अक़बल अज़ीम बारगाह के कबूल मक़बूल और मंजूर फरमाई। और रब्बिल इज़्ज़त खालिक़ कायनात रब्बुल जलाल रब्बुल मशरिक़ैन व रब्बुल मग़रिबैन ज़रूर मुस्तास लटोलो तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम सरा कामिल मोहब्बत और लावी मुबारक व कामिल इताअत और रोज़ महशर बांधे व इब्तिदा के कामिल शफ़ाअत ज़मून नसीब फरमाई। देर पर नबी सरा स्टेज बांधे इज़्ज़तुनो द एहतरामात लायक उलमाए किराम मशाइख़ अज़म मदहान मुस्तफ़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम और दलई गुजरो गड़े दनिज़े और दलैना राबिले उस्किंगुरु मशरानो कशरानो हमज़ोलो मासूमानानो अल्लाह करीम के हुजूर मुबारक पदीदार बादन को मनवर फरमाई। ज़रूरगुमिना शुक्रिया अदा करो लगी जुमात द मुंतज़िमीन और द इलाके और द वतन मशरानो कशरानो और ब्याद बाबा जी से रहमतुल्लाह अलैह दस्ताने खलीफा और आबू साहिब जातगान और हयात से वो अकील भाई लटोलो ज़रूर मेरा शुक्रिया अदा करो जितेर कार्य पशानी और जलिबिया माता हुक्मों को दत्ता बरातत बांधी तो खुशाल कम माता इज्जत राखो एहतराम राखो बंदा बखारी चले कि बसवी सेवा दुआ ना वो दुआ जरूर बोले शब्द अल्लाह करीम का ददे इज़्ज़तुनो एहतरामातो ददे मिलादुनो बदले बदवाड़ा जहां नजर नसीब फरमाई। समीना हज़रातो माता
داسې لري لکه په تېره هفته کې موږ دلته میلاد شریف کړی و او کال داسې په منډه باندې تېر شو او ما د هغه نظارې اوس په سترګو کې تعلیقي چې تاسو کوم په شوق کوم په ذوق او کوم په مینه باندې ناست وئ امید لرم چې زما دغه مختصر خطاب او دغه دوه درې خبرې د الله پاک د کلام نه او د حضور مبارک د پاکو روایاتو نه او د علماء کرامو د پاکو اقوالو دا دوه درې خبرې په شوق او په ذوق او په مینه باندې واورئ. الله کریم زموږ د دین زده کړه او قبول شوی عمل زموږ نصیب وفرمایي. سامعینو حضراتو کوشش وکړو چې نن په یو اهم مسله باندې موږ خپل دماغ ولاړو او پوهه راولو او علم راولو. کوم ماشومان دي شاید چې دوی په دې خبرو باندې پوه نه شي خو زما مخاطب ځوانان وي او مشران وي چې په یو مسله باندې موږ سره خپل منځ کې پوه شو نو امید طرف نه دا دی چې حضور مبارک روح مبارک په خوشحاله شي. سامعینو حضراتو د حضور مبارک په نامه باندې جوړ کړل شوی میلاد شریف کې واضحه ده چې انسان د حضور مبارک په شان او په عظمت په مقام او مرتبه داوی په جلال او داوی په جمال داوی حسن او داوی په ښکلا باندې به خامخا موږ خپل پروګرامونه ښایسته کوو. خو د حضور مبارک چې کوم یاد ساتئ عظمت دی شان دی کومه مرتبه یې ده د خپل نبي پاک مبارک چې کوم عظمت دی دا ډېر اړخونه لري. د حضور شان ډېر عظمتونه لري او زه هر کله دا وایم او زړه د کومې دی په خوشحالۍ باندې وایم چې ما خو ناست دی په دې باندې چې موږ د حضور مبارک امتیان یو. تاسو یقین وکړئ چې کله دا خبره په توجه باندې انسان ځان ته راولي چې ما ګوره او دې ته ګوره چې زه د حضور مبارک امتي او غلام یم دې نه لویه ډګري ما او تا سره نشته دې نه لوی سعادت ما او تا دپاره نشته دی او موږ دپاره همدغه لویه ډګري ده چې کله قیامت په ورځ باندې د حضور مبارک او د نورو پیغمبرانو او د امتیانو تقسیم کېږي چې دا د فلاني پیغمبر امتیان دي دا د فلاني پیغمبر امتیان دي. هسې څومره مزه به وي چې ما او تا به هغو صفونو کې ولاړ یو چې فرشتې به وایي چې دا د محمد مشتبه امتیان دي صلی الله علیه وعلى آله وسلم. ناست دی په دې باندې د حضور مبارک د عظمتونو چې کوم اړخونه دي اړخونه ورته حیران شي. د حضور مبارک عظمت شان او مقام او مرتبه په کومو الفاظو باندې یاد کړو او یاد ساتئ د حضور مبارک د شان او د عظمت نه یو اړخ دا دی او دا زموږ نن د میلاد مصطفی علیه السلام موضوع او عنوان دی چې موږ په اخره پورې دغه یو موضوع باندې خبرې کوو چې د حضور مبارک د شان او د عظمت د اړخونو نه یو اړخ دا دی چې کله ته رب ته د حضور وسیله وړاندې کړې بیا د ستا دعا ته نه ګورې بیا وسیلې د مصطفی د حضور یو شان دا دی چې ته په خپله دعا کې د حضور په واسطه او په خاص باندې د خدای پاک نه خاص کوې د حضور په وسیله باندې د رب العالمین نه دعا وغواړې د رب العالمین په بارګاه کې خپلې دوکړې سنا وکړې د حضور مبارک په وسیله باندې د رب ذوالجلال په بارګاه کې حاجتونه وغواړې د حضور مبارک په عظمت شان باندې په بارګاه الهي کې خپلې نیمګړې پوره کېدل غواړې نو دا نیمګړې پوره کېدل به د حضور مبارک په وسیله باندې رب ذوالجلال د دربار نه څنګه پوره کېږي چې نه بیا د رب ستا کلماتو ته ګوري نه د ستا صوبات ته ګوري نه د ستا دعا ته ګوري رب ذوالجلال د ستا په دعا
مصطفی تقبلی دا د حضور مبارک یو شان الگ دی چې حضور مبارک په خاطر چې سوال وکړي ربنا رب العالمین د حضور خاطر مني رب العالمین د حضور واسطه مني رب العالمین د حضور مقام او مرتبه مني کچره یو انسان د خپل دعاګانو کې د حضور مبارک په وسیله دعا وکړي آیا دا دعاګانې سریع الاجابت کی او کنا دغه څه دعاګانې کولې شی او کنا چې د حضور په وسیله باندې د دعاګانې وایي دغه دعاګانې وکړل واړه به ربنا واړه به رب العالمین واړه به غفور او رحیم واړه به رحمان او کریم واړه به علیم او خبیر وکړي دې رب العالمین او په خاطر د مصطفی باندې نو د حضور خاطر او د حضور وسیله د حضور واسطه رب باندې کول په دې لپاره چې ما دعا د حضور په خاطر باندې پوره شي آیا دا خاطر د حضور د الله په دربار کې ورکول جایز دی او کنه بس په دې مسله باندې نن ځان کوو غواړو چې د حضور وسیله د حضور واسطه بارگاہ الہی کے بدعاګانو وړاندې کول پکار دی او کنا بس لږ جواب دا دی چې د حضور واسطه حضور وسیله د حضور ذریعہ د حضور توسل په خپل دعاګانو کې صحابه کرامو موږ بوللای حضور مبارک موږ بوللای او روایتونه او د قران کریم د آیاتونو مبارکونه ثابت ده مسلمه خبره ده چې دا د حضور مبارک واسطه باندې دعا کول وسیله باندې دعا کول دا دعا سریع الاجابت وي الله کریم د حضور مبارک وسیله باندې زموږ د دعا د جهانو نیمګړې پوره کړي سمیر حضرات دا یو اهم مسله ده او د پوهې لپاره توجه ضروري ده لکه څنګه توجه ابتدا کې د انتها پورې د دې مسلې باندې د پوهېدو کوشش کوو سټیج باندې کوم علما تشریف فرما دي او علما په دې مسلو ښه پوهېږي او زما مخاطب به تاسو وي محترم سامعینو حضراتو د ټولو نه اول په ابتدا کې په وسیلې لفظ باندې ځان پوهول پکار دي چې وسیله وایي ځکه د دې لفظ وسیلې نه وړاندې په خارجي مثال باندې وایو کوشش وکړم نو شاید چې ما مدعا پوهېدو باندې به اساني شي حاضرینو یو کس دی بلا تشبیه او تمثیل عرض کوم یو کس دی هغه تتا یو ضرورت دی راغلی یو حاجت او هغه ته په خپله باندې ورځي کېدی شي چې ویم مني او کېدی شي چې ویم نه مني او هغه ته د خپل حاجت ور وړاندې کړو او خپله خبره ورته وړاندې کړه چې دا نیمګړې به پوره کړه په دې دوران کې د هغه نه دا توقع شته چې قبوله به کړي او دا توقع شته دا خبره ونه مني خو چې تا خپله ذهن له دا خبره راشي چې د منلو د نه منلو دواړو توقع شته ذهن کې وایي چې او رښتیا دا چا سره مې چې کار دی که نه افلاقی ډېر قریبي دوست دی افلانکي ته به ووایم یا د افلانکي نه به ورته ووایم چې افلانکي راته ویلي دا ستا قریبي دوست چې دی دا قریبي ملګری چې دی زړه پورې ملګری چې دی هغه ورته وویل او یا د هغه نامه ورته یاده کړه چې زه د هغه کزن یم د هغه کلیوال یم یا هغه راته ویلي دي چې دا خبره ورته ووایه ما نه ورته ووایه دا خبره موږ عام روزمره ژوند کې کوو که نه کوو ولې کوو د دې لپاره کوو چې افلانکی ورته یاد کړم چې دا ما خبره ومني زما مقصود دا کس نه پوره شي چې هغه دوست نه ورته ووایي ملګري نه ورته ووایي وایي چې
जितना अलग सोच चुकी थी रात्रे होते और अपना कह रहा था यार तो ज़्यादा खबर वाला गज़ो का उम्दा सीधे हाजिर दामसल मिसाल न कोई न बात बेला तशरीह और तमसील अस्कुल बार उम्दा सीधे हाजिर शिकर यो बंदा दरबे आसान खाने के कायनात को बारगाह के यो हाजत पूरा इनोद बारगाह सुचत की मुंगदान ईमान ले चेतो वन नवाय रब्बी तुलगी कदर रब्बी सुलजलाल को बारगाह के वसीला पेश के उका पेश न दे अल्लाह पाक ने मुतरद दे बुलबुल शी खुलेगी कचरे ताक हुजूर मुबारक वसीला पेश करा जब रे पाक दातार माना ओके वखातर मुस्तफा अलैहिस्सलाम नुदा खातर हुजूर मुबारक व बारगाह इलाही की पेश कवलता वसीला दे सुभान अल्लाह अज़ीज़ों से यो आयत करीमा ना दजा इस पर खबर आगाज को बात रब्बुल इज़्ज़त खालिक कायनात कुरान करीम की फरमाई सूरत माइदा आयत नंबर 35 रब्बुल जलाल इरशाद फरमाई या अय्युहल्लज़ीना आमनू तक़ुल्लाह ए ईमान खावंदानो दरब न ओयरेगे वब्तगू इलैहि वसीला और अल्लाह फरमाई वब्तगू और तलाश करो इलैहि अल्लाह तबारक व तआला का रसीदो पारा अल वसीला का वसीले गोया फरमाए ए बंदगान ईमान लाओ ईमान न बात तासो तकवा इख्तियार करे और तकवा न बात रब का रसीदो पारा यो ज़रिया और यो वसीला इख्तियार करे गोया रब फरमाई मान डायरेक्ट मनाजा डायरेक्ट तरिशरा ता ज़ईफ ता कमजोर रब का रसीदो पारा यो ज़रिया और वसीला तलाश का सो फरमाई रब्बुल आलमीन तवज्जो वाला हाज़िरीन वसीला वली ज़रूरी था वासिता वली ज़रूरी था आगे वजह जाना हाज़िरीन खबर स्टार्ट को मका सो फिर हालत खामोश है सासो मिजाज ज़ोन मुताबिक वाले खबर स्टार्ट को मका इब्तिदाई कलिमात बाद को ज़रूरी था तवज्जो वाला वसीला वली ज़रूरी था रब्बुल आलमीन कादिर मुतलक खुदा पाक कादिर मुतलक दे कदीर और मुक़तदिर और कादिर साहब दे वो जिकरा रब मुंतसबोदरी बराह रास्त खादरी का पैगंबरानों को वसीले खुदली पैगंबरानों को वसीले खुदली रब्बुल आलमीन का दा आसान वा शिदायत फरमाई व अकीमुस सलात व आतुज़ ज़कात व अतिमुल हज वल उम्रत इला अल्लाह दकुल अहकामात और अल्लाह फरमाए छे अल्लाहु अहद अल्लाह मकदूल अहकामात मुंता बराहरास कोलेश्वर ज़कत कादिर मुतलक ज़ात है और कदीर ज़ात है हर यो चीज हर यो हुक्म खुदा पाक बराहरास मुंता कोलेश्वर लेकिन अभी तरफ न कमजोरी नशता कमजोरी दी तरफ न ला जिला खुदा पाक खबर और इबूद ताकत पर जोर लगी द खुदा पाक द अहकामात और बराहरास फेस के दो ताकत पर जोर लगी द खुदा पाक द वैना और कुफ द अवैदो सलाहियत पर जोर लगी रब्बुल आलमीन बंदगान की कमजोरी में सिलसिला और द कमजोरी जो खुले का इंसान ज़ईफ़ा रब इंसान कमजोर पैदा करे रब्बुल आलमीन तखबल दीन रसूल पारा बराहरास अल्लाह के दौलत ला दीन रसूल पारा अल्लाह पाक पैगंबरान को वासिता में से पैदा किया
माँ और उस्ताद में सेवा पैगंबर वसीला को पैगंबर को वासिदशी गोया रब पैगंबर कवाई अलैहिस्सलाम और पैगंबर अलैहिस्सलाम का बंदगार कवाई गोया मकसूद और मतलूब जमाना शरब में तखबल दीन हुम को वसीला करे नोतासना वसीला हुम शरब तखबल दीन को वसीला करे नो आया मुंडा सही बांधा बगैर तवसीले रब रसीलेशु कलम मिशन रसीले ज़कर कुलामी तरसीलो दबाना वसीला बताता वसीला मुख्तलिफ किस्म से केरेशी यो अमाल बगैर से तकसीम रसूल यो वसीला बअमाल सालिहा बांधे और बल वसीला मसवात फाजिलों बांधे गोया रब तरसी दो दबारा वसलियम का मखयारात है यो दा अमल मुस्लिम का रब तरसी देशी किसी जब फरिश पाके लगा दस्ताद सुभान रब्बिल आला आवाज रब अर्श वाले अव्वल सुभान अल्लाह यो रब तरसी दो वसीला अमाल सालिहा और बैन नंबर उलमा फरमाई कि ज़वान की फासिल यदि अला मुतबर्रक अला अजीम शख्सियत और लोड़ मरतबो खावंदान कि कम शख्सियत पैगंबरान भी सहाबा किराम भी अहले बैत अल्लाह भी सुलहात उम्मत मुहम्मदी अलैहिस्सलातु वस्सलाम भी रुदया मसलिया रब तरसी दो पारदादा जो इबादत पे अमल सालिह थे और बल ज़ात फासिद थे गोया फरमाई कि मां तसान का मिस्र के दो दबारा दा अमल सहारा पुलिसा और दर्द मुस्तफा मकरेगा अल्लाह तकबीर नारा रिसालत जिसे बिलादुल वली ताजदार रब्बुल आलमीन कुरान करीम के इरशाद फरमाई या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाह वब्तगू इलैहिल वसीला अल्लाह फरमाई माता रसीलों दरबार वसीला इख्तियार के उलमा तशरीफ फरमा दी वसीले माना दरगा तो उलमा किराम दा अक़वाल पढ़ना के रसूलवान अन-निहाया लुगत किताब ने फरमाई कि वसीला से फरमाई अल वसीला मा यतक़र्रबु बिही इलल ग़ैर हर चीज के कम चीज को वास्ता में बदला और रसीगे दगी चीज का वास्ता और वसीला पेश और अल्लाह मसाई रहमतुल्लाह अलैह फरमाई कि वसीला कम चीज के रेशी फरमाई फरमाना कुल्लु मा युक़र्रिबुकुम इला अल्लाह फअल्ज़िमुहु हर चीज के कम चीज ता रब तमीज दे गई अगर तो वसीला पेशी मुंगा अमाल पर तमीज दी गई मुंग मुस्तफा पर तमीज दी गई या फरमाई वब्तगू इलैहिल वसीला माता दरा रसूल पर वसीला इख्तियार का अल्हम्दुलिल्लाह रब्बुल आलमीन को बारगाह की ये इबादत मसलत का कि उदरीकुम मुंग इबादत पर तमीज दी गई और कम को जुले मुस्तफा के सर की मुंग दरे मुस्तफा जलाला मसाई से फरमाई हर चीज जे कम चीज ता रब तमीज दे गई ता वसीला फअल्ज़िमुहु कुरान फरमाई दा वसीला इख्तियार का अल्लाह मसाई फरमाई फअल्ज़िमुहु कम शे ता रब तमीज दे गई अकल का उनसा अगदीन का उनसा सज दासी रब तमीज दी गई कि जब तजीब का उनसा रब को तमीज दी गोया समाज को खबरो खुलासा और नचोड़ दाशो रब्बुल आलमीन का निज़्म के दो दफार वासिता और वसीला बकाता कल वासिता बाअमाल सालिहा बांधती कल वासिता सवात फाजिला अज़ीम बस शे रब दरस जोड़ रावली कम योसीस दस्ताद रब दरता निज़्म के दो सैयद
अमल राजी दौर बकाती सका उलमा किराम फरमाई कि लगा समझा इबादत रब्बुल आलमीन बारगाह का जिंदगी उम्दा शान के जरिए इंसान लाश जब को और दुआ के हुजूर मुबारक वसीला वासिला पेश करा द औलिया किराम व असहाब किराम अहले बैत अतहार वसीला पेश करा दस्तार दर दुआ बदल अल्लाह वली द अल्लाह तबारक व तआला तरफ द नबी द सहाबी औलाद अहले बैत अतहार द वसीला दर दुआ दस्तार दर इलाही शरफ कबूलियत और इज़्ज़त ज़ल रब्बुल आलमीन फरमाई मा डायरेक्ट आजा मा तजराज़ी वसीला बाद आजा कल वसीला अमाल पलवा और कल वसीला मोहम्मद मुस्तफा अलैहि व आलिहि वसल्लम बदलते वो खबरें बातें तो कोई वो कोशिश क्या कुर्बान हो क्या बज़र चंद रिवायात आज़म और बदे बातें बताओ इंशाअल्लाह अज़ीज़ गुलाम उलमा तशरीफ फरमा दी बाज़े आसान वाई डेरा बारी का खबर है इज्तला अमाल सालिहा अल्लाह का वसीला जोड़ावले शे और हुजूर मुबारक अल्लाह का वसीला नश जोड़ावले सदा उलमा मौके मुश्ता वो गुजारिश रसूल वालों चिकम अमाल सालिहात या नेक अमल से कवेशी नेक अमल से कवेशी नेक अमल वेशी हर वक़्त कि हुजूर रात फरमाए भी बस आने करे तो जो हमारा वक़्त कि हुजूर करे भी बस आने करे सवाल लगाने कि हुजूर वसीला पेशवर करूंगा हुआ ठीक नहीं सिर्फ अमल सालिहा पेशवर ठीक नहीं ज़ार सर वाला चिदाने आमल को वसीला मुस्तफा का नीम दी सुभान अल्लाह दल अमल सालिहा दाने अमल करूंगा नहीं वली वायु जगत हुजूर करे गोया दाने अमल हम वसीला मुस्तफा का नीम तोड़ छोड़े दे चिकना अगर नहीं अमल कि वसीला मुस्तफा ने तोड़ छोड़े अगर रब का पेश करे छे नो व्यासान वसीला बदल इलाही की जोड़े छे रब दस्ता अमल कबूरी दस्ता हाथ से कबूले छे महकम मुस्तफा कबूरी हाथ से कबूले मोहतरम आज़ीम दासेर बोसेर दस्ता सुज़ोक या जज़्बे दबार या सुभान अल्लाह व दबार सुकुर रवान तो कुरान करीम पर आयात रासूल दस्ता सुतरागा तवज्जो के कुरान करीम फुरकान हमीद के रब सुब्हानहू ने इरशाद फरमाई कि वलौ अन्नहुम इज़्ज़लमू जाऊका फस्तग़फरुल्लाह वस्तग़फर लहुमुर रसूल लवजदुल्लाह तव्वाबर रहीमा रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया कुरान करीम के शायद फरमाई सहाबा किराम का तमाम उम्मत मुस्लिमा क़यामत तक माज़ीगरा पूरे कुरान करीम ते हिदायत मशाल और चराग है रब्बुल आलमीन फरमाया वलौ अन्नहुम इज़्ज़लमू अनफुसहुम या रसूल अल्लाह कुल व या रसूल अल्लाह का चाहिए बदे असहाबे किरामो की चाप ज़ात बांध तसियाते और गुनाह उकड़ा और गुनाह का बाद जाऊका गुनाह का बाद या रसूल अल्लाह दस्ता दर्द हाजिर दर्द हाजिर वक़्त
فاستغفرullah da Allah na khabaran bakhar wali aw wastaghfar lahum rasul aw dunya ba'da Allah rasulan bakhana wali lawajadu Allah tawwab rahim da bandagan ki dari Mustafa ta'zim shi badal Mustafa mein mutarab tawbah hoge lawshi aw rahim hoge lawshi goya Rabbul Alamin tariqa khai Cheya sahabe kiram chekara tasu bazan bande zulm hoke no tasu bajan tazai la takhai tasu badare Mustafa tarazai tasu wal huzur mubarak janab Ali janab tarazai tasu wal huzur mubarak kadamul tarazai biaba Allah na bahan ubae तवज्जो माने माजी पति आयत के रब्बुल आलमीन फरमाई गुनाह का बात बदले मुस्तफा तरफी जुमा का अल्लाह को दे खाना का शरीफा अल्लाह मातनो को दे तो जुमा के अलावा अल्लाह के गुरुओं के हम दे अल्लाह का दरियाओं के हम दे अल्लाह का सहारा के हम दे खुदा फरमाई छे Jumat kimse, Kurulu kimse, Daryabulu kimse, Saharagan kimse, हर से दुआ कर लो, वो अल्लाह फरमाए चिंतन करना ज़्यादा है उसी को साथ बांधे, हर से दुआ कर लो, वो दुआ तो अपने दोले बायो तरीका डाला, तो गुनाह तो बख्शिश तो बायो तरीका डाला, जो गुनाह बता करी, मत कहीं के खुदा दुआ ने बाहर बराजी कब से था रब फरमाए कि महबूब डरता महबूब डरता हाज़िरी उम्दर वसीले माना और मफ़हूम दे कि रब्बुल आलमीन डरता जिंदगी को लपा रब्बुल आलमीन कुर्बत हासिल हो लपा द इंसान जो खान गुनाहों को बख्शिश लपा द हुजूर मुबारक ज़ात वसीला मुबारक की उम्दगी माना वसीला और फरमाई शेखर गुनाहों के दर मुस्तफा का हाजिर शाह पर रब्बा खरवाड़ी और हुजूर मुबारक बकर का बकर रवाड़ी अगला बात लवजदुल्लाह तवाब रहीम ज़ान तफसीना रसूल दाखिल खबर माल मुफस्सिरीन दलील तफसीर और खुलासा का जोड़ बयान हुआ कोई मशहूर तफसीर इब्न कसीर दलील चंद अल्फाज भी को टांगे के बना अल्फाज का तरबीर वाला और तफसीर इब्न कसीर हवाला से रसूल वाला दा तफसीर तकरीबन 800 मलियों और अच्छा इल्मात उम्र वासी मदरसों के सबकत पढ़ाने की अरबी मुबारक हो दलील आयत करीमा ना दीदी की अल्लामा हाफिज इब्न कसीर अलैहिर्रहमत फरमाए कि युरशिदु तआला अल-साद वल मुस्लिमीन कि ये आयत के अल्लाह फरमाए कि जो गुनाहों के हुजूर दरता हाजिर शाह फरमाए कि अल्लाह ने इब्न कसीर से फरमाई कि ये आयत के अल्लाह का मकसद और मतलब डाले कि खुदा पाक गुनाहगार होता लगुनाहों को बखल करेंगे खाए युरशिदु तआला अल-साद वल मुस्लिमीन इज़ा वक़अ अल-खता वल इस्यान अन यअतू इला रसूलिल्लाह फरमाया अल्लामा हाफिज इब्न कसीर से फरमाए कि रब ने आयत पैदा फरमाई कि ऐसा लगाम गुनाहगारों कजरी तास और फल बनाना नास के दरबारे ज़मान नबी तक ज़मान हबीब दर राशि और
دغه خپل مدعا د ثابتولو لپاره یو ډېره ښکلې واقعه مو وویل چې تاسو ته متوجه شئ. یو واقعه یې لیکلې ده چې رب العالمین ګناهګارانو ته طریقه وښوده. څه طریقه یې وښوده؟ ومینه سبحان الله اواز راکړئ. طریقه یې ورته دا وښوده چې بخم پنځه وښودل د مصطفی کې. بخم پنځه خو په قدمونو د مصطفی کې به حاضري کوي. او د دې وجې نه د عتبي رحمت الله علیه خبره حافظ ابن کثیر د دې آیات کریمه نه لیکلې ده. فرمایي چې وقد ذكر جماعة منهم الشيخ ابو منصور الصباح رحمه الله تعالى. حافظ ابن کثیر رحمت الله علیه فرمایي چې داسې چې کومه خبره ذکر کومه دا ائمه اجله ائمه محدثینو مفسرینو دا خبره ذکر کړې ده. او باقي کې فرمایي چې شیخ ابو منصور صباح رحمت الله علیه خبره ذکر کړې ده. او هغه خبره کومه ده؟ ډېره د مینې خبره ده. فرمایي قطبي رحمت الله علیه فرمایي چې زه د حضور مبارک د قبر انور سره نږدې ناست وم و چې ما یو کس ولیدو یو کلیوال کالجي د حضور مبارک قبر انور ته راغلو. الله کریم دې موږ قبول شوی بار بارودار نصیب کړي. مخکې خجاله مبارک یې مړوي ګنبد مبارک په خلق براتلو براه راست په د حضور مبارک قدمونو ته د قبر انور قدمونو ته ودرېدل. قطبي رحمت الله علیه فرمایي چې یو کس راغی او د حضور مبارک په قدمونو کې ودرېدو. دا خبره حافظ ابن کثیر لیکي علیه رحمه. حضور قدمونو کې ودرېدو او ورته آواز کوي چې یا رسول الله ما قرآن کریم کې اورېدلی دي چې الله فرمایي چې ولو انهم اذ ظلموا انفسهم جاءوک چې څوک ځان باندې ظلم وکړي ورته راشي یا رسول الله خپله بخښنه وغواړي او تاسو هم بخښنه وغواړئ. خدای پاک دې معاف کړي یا رسول الله زه د ستاسو درد راغلی یم زه هم بخښنه غواړم. یا رسول الله تاسو هم راته بخښنه وغواړئ چې ما ته رب العالمین ګناهونه معاف کړي. امام عتبي رحمت الله علیه فرمایي چې دا ګناهګار بنده د حضور په قبر مبارک باندې ورپرېوتو. د حضور د قبر اول خاورې مبارکې راواخیستې په سر باندې ودرولې. ځان یې پکې د حضور مبارک د قبر انور د خاورو سره رنګین کړو. ځان یې خوشګلانه کړو او هغې نه بعد روان شو او ځان سره اشعار ویل چې نفس الفداء لقبر انت ساكنه فيه العفان وفيه الجود والكرم. اشعار يوي او امام عتبي رحمت الله علیه فرمایي چې دا باندې چې راغلو دغه مسلمان کې درمنا بخښنه وغوښته. حضور ته یې د رب العالمین نه د بخښنې التجا وکړه. عتبي فرمایي چې دی لاړو او ما په دې وخت کې خوب باندې راباندې راغلو او سترګې مې ورغلې. قطبي صاحب رحمت الله علیه فرمایي چې څنګه ویده شوم د حضور د قبر سره نږدې ناست وم او ویده شوم. څه ووایم چې حضور مبارک دینار رانصیب شو. حضور مبارک راته وفرمایل ای عتبي لاړ شه او دغې اعرابي ته ووایه چې دا د خدای پاک چې کومه بخښنه په دغې مصطفی کې غوښتې وه ورته وفرمایل فبشره ان لانها قد غفر له. زیری ورله ورکړه چې دا کوم کس دغې مصطفی ته راغلو زیری ورله ورکړه چې رب العالمین ورته بخښنه نصیب کړه. رب العالمین ورته بخښنه نصیب کړه. سوال دلته دا دی چې دغې کس به په جومات کې څومره بخښنې د رب العالمین نه غوښتې دي، په لاره کې مې څومره استغفار کړی وي، په کور کې مې څومره استغفار کړی وي، چرته چرته مې د رب العالمین په بارګاه کې جناګانې وړاندې کړې وي. هغې ټولو څیزونو باندې رب العالمین دعاګانې قبلوي. خو لږ
और हुजूर मुबारक बदल के रब्बुल आलमीन ने बखल उठा हुजूर मुबारक और हमीद फरमाई तबश्शिरहु इन्नल्लाह क़द गफ़र लहु बखुशखबरी होगा रब्बुल आलमीन को बखल नसीब करा कुर्बान शब या रसूल अल्लाह कुल या रसूल अल्लाह जरा दर आयात लाते जमालैन शरह जलालैन के दा खबर लिखल शेरा چې لکه څنګه د حضور مبارک په ظاهري آیات کې څوک بولول شي حضور مبارک ولا بخیر دعا وکړي الله یې معافوي پس د دنیا نه پر د کېدو نه بعد که څوک د حضور مبارک روضې ته حاضر شو او د رب نه دعا وکړه د بخیر د حضور په وسیله رب العالمین بخیر ورنصیب کړي او هغې لپاره دا اصل دی دویم نمبر اصل چې ارسطو غواړم تفسیر قرطبي په حواله سره ډېر حوالجات موجود دي اختصار کړه کاغذ حضرت علي شریف خدا رضی الله تعالی عنہ ابو صادق رحمه الله تعالی روایت سیم عمدہ خبر خدا کے لوگ زیادہ سبحان اللہ ہوا ہے امین سبحان اللہ ہوا ہے اہلو تو خبر بتا رہے روایت نبات رسول حضرت علی شریف خدا فرمائے کہ زر حضور مبارک کا بیانور سرناس ہوا کہ ولیدی و باندچی آلے انداس یو کلیوان کا سالو او انسے کمدل اسی حضور مبارک مخاطب کو او تعالی سو یا رسول اللہ قرآن کریم کے رب فرمائے لی کہ سو حضور در لگالو خبلیں بخیر و بخیر حضور و بخیر و بخیر رب العالمین کے محفظ یا رسول اللہ سرعہ لے مقایا دا قرآن آیت کریمہ بعد ما عمل کرے سرعہ یا رسول اللہ سے بخیر ربنا پاڑی یا رسول اللہ تاسم على ربنا بخیر و پاڑی حضرت حضرت علی شریف خدا رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی کہ در صحابی اور در صاحب در باندچیا دعاگان کولے اور حضرت علی شریف خدا فرمائی کہ حضور مبارک درے روزی شریف کہ در دنیا نے پردہ کریوا در دنیا درے روزی شریف کہ حضور مبارک در دنیا رحلت فرمائی جاؤ در صحابی رسول در حضور مبارک علی جنات کراتو وہ قسمت داؤ کہ حضور مبارک در دنیا کا پردہ فرمائے ہوا حضور قبر قبر دو حضرت علی شریف خدا رضی اللہ عنہ فرمائی کہ در صاحب چکے لہو فرمائے یا اللہ ما معاف کا یا رسول اللہ مالا معافی ہوارا دا الفاظ در صاحب مخلب آدے فنودی من القبر انہو قد غفر دا قبر مصطفیٰ السلام آواز دارو اے صاحبہ دا گناہوں بخشش نمون کو رب العالمین کا بخیر نصیب دا قبر مصطفیٰ السلام آواز دارو جداد رب العالمین بخیر نصیب کا مخی روایت کے عدبیہ عملیہ علیہ حضور خوب کیا ہے فدین روایت کی حضور مبارک دا قبر انور نور آواز ہو دین امداد پر نبی الحمدللہ لمن نبی پر قبر کی شون رہے زمان نبی پر قبر مبارک کے ناس شون رہے کہ دنیا ظاہری آیات یا زیاد پر دو کو مقام سرا و قبر انور کے حضور مبارک شون رہے کمزوری ضرور طرف کرا کمی حضور مبارک باغان کے حاضر شئی یا عاشق بھی حضور باندې دود شریف پائے حضور مبارک صاحب کا نام باندې پیچھے محترم حاضرین علماء التفسیر علماء اہل سنت در آیات کریمہ دلان دی در دو روایات ہونا او دا خبر دا بیان کرنا چی در دوار روایات ہونا علمی بحث دا جرح و تعدیل چی کم فن حدیث دی
بدې باندې ډېرې خبرې شوي دي، ډېرې خبرې به شته، خو لیکن علماو د دغې حدیث نه هغې علماو استنباط او استشهاد کړی چې کوم اکابر علما ګڼل کېږي او هغه یو ځان له بحث د هغې طرف ته ورسو، دا به شي یو بل حدیث مبارک طرف ته چې دغې حدیث مبارک کې موږ ته دا معلومېږي چې د حضور صلی الله علیه وآله وسلم وسیله په بارګاه الهي وړاندې کول دا ځان او خپل عبادت رب ته د نږدې کېدو واسطه ده او په دې کې هېڅ قسمه د شرک او د کفر او د بدعت خبرې نشته دی. مخکې چې کوم حدیث مبارک رسول وایو امام حاکم په خپل مستدرک کې، امام طبراني په خپل المعجم الكبير والمعجم الاوسط کې، او امام ابن خزیمه په خپل مسند کې، او دا امام ابن ماجه په سنن ابن ماجه کې ګڼ شمېر کتبو د احادیثو دا حدیث مبارک ذکر کړی دی او تقریبا دا حدیث مبارک په نهو طرقو باندې ثابت دی. محترم حاضرینو تنشیر کو نہیں وہ شوق باندې ناست دی. محترم حاضرینو حضرت سیدنا عثمان بن حنیف رضی اللہ تعالی عنہ روایت کی او دا حدیث مبارک چې کوم محدثینو ذکر کړی په کتاب الدعوات کې یا کتاب الحاجات کې ذکر کړی، او په دې کې یو علمي اشاره هغې طرف ته ورسوم. عثمان بن حنیف رضی اللہ تعالی عنہ فرمایي چې یو صحابي راغی ضریر البصر سترګو نه نابینا سترګو یې کار نه کړو، موږ ورته پښتو کې ړوند وایو. صحابي راغی او ډېره د مینې خبره کوم الحمدلله ډېر ښکلي په شوق باندې ناست دی. الله ما ټول سلامت لره. آمین. ړوند صحابي راغی او حضور مبارک نے ارشاد فرمائی یا نبی اللہ یا نبی اللہ، اے اللہ نبی ادعو اللہ ان یعافینی، اے اللہ نبی لگا دعا کو کا چې دستر کو نظر کو واپس راشي. اسی یو انسان تصوری کی اللہ نبی کا مقامہ داغا کو زندگی کے دور سے خبریں کے دور گوائی یا نبی اللہ یا نبی اللہ. حضور مبارک فرمایا یا نبی اللہ، اے اللہ نبی. اسی مجھے جدر گوائی تقریب پر منتقی گی چاہے اصحاب کرام کو حضور کو اولاد دے موقع فرمایا یا نبی اللہ. اللہ یا رسول اللہ یا نبی اللہ مانتے لگا دعاؤ پہ سترگو کالے نابینا ہے. حضور مبارک اور ارشاد فرمائے ان شئتا اخرت ذالک فہوا افضل لآخرتی. اے صحابی رستاق وخریم دعا دا دعا بدر عروش لدو او دعا دا سترګو د بنا کېدو به نه غواړو، آخرت د رستا لپاره بهتره دی چې راوړون دی. حضور ته عرض کوي وإن شئت دعوت لك او کفاره دعا درکوم. مخکې حدیث موزمه خو دې ځای کې صرف دا توجه غواړم اسی خدای پاک ته څنګه وسیله نه پیش کړو حضور مبارک. خدای پاک ته دومره ګران دی چې اول نه ورته وایي چې که غواړې دعا ورته وکړه او که نه غواړې صبر وکړه. حضور ته دا پته وه چې ما به لاسونه اوچتېدل وي، رب العالمین به زما دعا قبلوي او سترګې به ورکوي.
हुजूर दार से या रसूलुल्लाह ना दास्तर लेवाए लगा दुआ तो है हुजूर से लेवाए हुजूर मुबारक बोला यो दुआ खाई जिदा दुआ वाला रब्बुल आलमीन बस्तर के दर की दुआ और बसवाई खाई हुजूर मुबारक फरमाए फअमरहु अन यतवद्दा व अन युसल्ली रकअतैन व अन यदुआ बिहाज़ा दुआ हुजूर लोग फरमाए जदाशा कोले और दसो बिया दुआ का नफल का और नफल बात बदात वाले चिकन और हुजूर खुदा सहाबी आए कौन के अवसर दुआ का नफल और दुआ तो हुजूर दाऊद खुदा से दुआ वाले अल्लाहुम्मा inni as'aluka व अतवज्जहु इलैका बिनबिय्यिका मुहम्मदिन नबिय्यिर रहमा या रब्बल आलमीन हुजूर दुआ खाई के सहाबी दा दुआ वाला रब ने सवाल दासोगा अल्लाहुम्मा inni as'aluका या रब्बल आलमीन ज़दाना सवाल को व अतवज्जहु इलैक खुदा बारका मुतवज्जिह दस्तर को मुसीबत को मरहला के बिनबिय्यिका मुहम्मदिन नबिय्यिर रहमा या रब्बल आलमीन ज़दर नस्तर के बाद मखतूम आलमी मोहम्मद दाऊद या रब माला हसन के राका वसीलत मुस्तफा अलैहिस्सलाम या रब्बल आलमीन माला सरदु बिनाइया दखल नबी मुहम्मद मुस्तफा अलैहिस्सलाम रहमतल लिल आलमीन दागी नबी व खातर बांधे माला सर के राका और या मजीद दुआला या मुहम्मद इन्नी अतवज्जहु बिका इला रब्बी في حاجة هذه تقضى يا محمد يا رسول الله سلام العالمين نستعد وسيلة متوجهة يا رب العالمين ماذا حاجت لك حسن عثمان بن حنيف رضي الله تعالى عنه كصدقه ورب العالمين بعده فوالله ما تفرقنا ولا طال من الحديث حتى دخل الرجل وكأنه لم يكن به ضرب مخبر فرمائي حسن عثمان بن حنيف فرمائي شمال رب العالمين وصعب تسمي جدا الصحابي كذا بحضور ووسيله عن الدعاء دائما نستمع بناره او تحسن بحيول الله والكلوه لقلنا وران لصلاه يوم الشوي عثمان بن حنيف رضي الله عنه فرمائي شمال مولا وسعد كفرنا جدا صحابي لحضور بوسيلة دعاء الدعاء بلا خدای راځي یو بیرای واپس ورکړه او داسې بیناشو چې کوی نن اوران دې سید دیس چرتا نابینا باندې شوی دی خدای پاک یې داسې بیرای ورکړه دغه حدیث علماء او اجلاء علماء محدثین او فقهاء د دې حدیث نه استدلال کوي چې حضور مبارک په خپل باندې صحابي رسول الله د ذات وسیله باندې د دعا د کولو حکم فرمایلی دی او ځکه محدثین فرمایي چې دا حدیث محدثینو په کتاب الدعوات کې خپل ابواب راغلي اشاره دې طرف ته چې دا دعاګانې د محدثینو طریقو دي دا چې د حضور مبارک په وسیله باندې دعاګانې وکړي که ذهن له سوال راوړي ذهن له څه راوړي سوال جواب سوال چې دا حضور مبارک ژوندی ځکه حضور مبارک وسیله باندې سوال جایز دی بل حدیث مبارک رسول الله عمده دعا د حضور مبارک د وفات نه بعد صحابه کرام
इमाम बैहक़ी व दलाइल नबुव्वत, इमाम मुंज़री व तरगीब व तरहीब किया और दूसरे सरदार में हदीस सहीह दा हदीस सहीह है। कब वो हदीस मुबारक देखा बालिग तवज्जो उस्ताद सुभान उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु दौर खिलाफत है। अव्वल खलीफा सो Berbeda bagi dua itu. Baik Khalifah so. Hazrat Umar Faruq radhiyallahu ta'ala anhu. जिसों के गुस्ताखी के खुले इंग्लिश को नाबूद। आमीन। सर जब तेरा रोज़गार बाज़ वक्त उमर फारूक रज़ियल्लाहु ta'ala को गुस्ताखी करेगा। अल्लाह पाक इंग्लिश को नाबूद। आमीन। तेरह नंबर खलीफा हज़रत सैयदना ज़ुल्नुरैन उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु। अब मुबारक जब खिलाफत को दौर खिलाफत का खलक देश याद इंशाअल्लाह खलक देर कसीर तादाद के बदखलो हाजात की दो बारात हर ज़माना के बसास हुई कि रश ज़ियाद शी आवाज़ तसाद की मुस्तो बाकी शी योकासो और आखरा दासे गढ़ शायद जमा बदले दरेवा बादशाह उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु योकासो दाचा पे होदोना सबर का दस्की कर बाजे दफ्तरों के बाजे मेहस्तरान और बादशाह और दादा सबर को गेट वाले नना वाला और बरुना है बरुना वाला अब तक ये रशी के आप देखना योकासो और दारे पेट वाले वाला चारा उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु मुबारक मसरूफियात और जनाबी तले तवज्जो नवा उम्दा उस्मान बिन हुनैफ कि कम वक्त रिवायत करे हो कि नाबिना सहाबी था तो हुजूर को वसीला बादशाह के मिलावशे हुई उम्दा सहाबी अखबर वाला अबू उमामा रिवायत फरमाए कि जमात उस्मान बिन हुनैफ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु दाका सुनी मुझे ढेर फरियाद बोलो उस्मान गनी से बचाओ पे होदोना रज़ियल्लाहु तआला अन्हु मां उतरी छोड़े अपने जिसको तो दिनों में जरूरी काम करे उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला सलाम वो तवे फरमाए उस्मान बिन हुनैफ शराश जनान तदास नुस्खा कायम बदे नुस्खा वाले दस्ता हाजत मुलशी ये सच रहा है इस्लाम शावरसो का और 10 नंबर पूरा का तरफ का और बेटा दुआ का अल्लाह मईनी असअलुका व अतवज्जहु इलैका बिनबियिका मुहम्मद नबी रहमा दा दुआ या रब आलमीन दखल नबी बखातर जमा हाजत पूरा दा दुआ का गया दा कसलारो पूरा का तरफ उड़ान देना और 10 बेहतर दुआ का और कम के बमحي ولاو وما جينا الجنة أوسطه ده كسانو أول بيخدونا أو بياخد طواي شراشة فتحصل هذا كم سنة رابعه إجلاس أوليهم أو عثمان غني رضيallahu ta'ala anhu وأرسل المسجد بعد كده فرمايت يا خجا ده جينا أو يأتي الحصول وسيلة وقوم على الناس إلى دينك يا أمة الدربانيانو لسنا أوليهم أو الحصول مبارك خليفة الثالث حتى عثمان غني رضيallahu ta'ala anhu مبارك ترى مستمر أو يا عثمان غني رضيallahu ta'ala anhu مبارك مالا توجه رحمه أو يا إرادوي فرمائے कि साहिब आवाज़ से हाजत करे इज्मा और हाजत में लो जिसम और तरबिया भूल और बेया तो फरमाया जे साहिबा दाहत जोसम पूरा वाखला और कब्यान चंद जरूरत शो उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु दाबा का डायरेक्ट राजा चिगरा साहिब उस्मान बिन हुनैफ फरमाए साहिबा
دا دعا مدد چې کوم وکړه لا چاته خدینا او یا ټول ضرورت پوره شول دا مدد هغه دعا وکړه چې دا دلته خپل حاجتونه پوره شول صحابي رسول کې په وسیله د مصطفی باندې سترګې ملاوي شي دعا مدد وکړه چې کوم دعا حضور مبارک نابینا اولو صحابي ته وکړه دا رب العالمین د حضور په وسیله حضور مبارک صحابی دا رب العالمین نظر و نظر و رسول حضور مبارک معشوق ہے جگہ خبر ہے رسول اللہ امام جلال الدین سیوطی علیہ رحمہ خصائص کبرا دا حدیث مبارک ذکر کړی دی او ډېر زیات لطف دی ډېره مزه کوي اورېدلو سره چې قریشو کې مکه معظمه کې سخته خاکساري وه او د حضور مبارک ابو طالب سے لخلق راغله ورته ویل چې صاحبه دا څه شي کیږي خاصالي دا باران ورېږي چې خلک ورته دا خبره وکړه عظیم الله ابو طالب دا اول نه پته و چې دا خو زه خو هغه معشوق پرې یم چې رحمت للعالمین دی سبحان الله زه د هغې معشوق پرې یم شاه سید ولد آدم دی فرمایي چې کله ابو طالب سے خلک وویل چې باران نه ورېږي فرمایي چې ابو طالب سے حضور مبارک راوي فرمایي چې ابو طالب سے یو وړوکی ماشوم غېږ کې راواغوستو او ډېره ښکلې تشبیه ورکړې ده راوي ډېره ښکلې تشبیه ورکړې ده چې د ماشوم دومره ښکلی ښکاره کېدو لکه په توره ورځ کې څوارلسم سپوږمۍ راښکاره شي راوي وایي چې د ابو طالب سره دومره ښکلی ماشوم و لکه په توره ورځ کې د څوارلسم سپوږمۍ راښکاره شي چې دا ماشوم ورسره خېږي کې و یو دواړه نور ماشومان هم ورسره وو ابو طالب سره ماشومانو سره د وړوکي ماشوم د محمد رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم خانه کعبې ته راغلو او په خانه کعبې کې فالصق ظهره بالکعبه حضور مبارک خانه کعبې شریفې ته کېنولې او حضور مبارک داسې تقیا شو وړوکی ماشوم حضور مبارک خانه کعبې ته تقیا شو ولعس باصحابه الغلام او ابو طالب سے حضور مبارک ته اشاره وکړه او دعا یې وکړه چې الله باران ونه ورېږي خاکساري ده وریځ ده یا الله د ده په خاطر یې ووایي ابو طالب سے حضور مبارک ته منډه ونیوه اشاره یې ورته وکړه او فرمایي چې رب العالمین د دې معشوق په خاطر باندې باران ووروه راوي فرمایي چې وما في السماء قزعة فأقبل السحاب من هاهنا وهاهنا وأنطق فرمایي راوي فرمایي چې یا په اسمان کې د وریځو ټوکره هم نه وه چې کله ابو طالب سے د حضور په وسیله باندې دعا وغوښته یو طرف نه او بل طرف نه وریځ راغلې او حضور مبارک وسیله یې را پېښ کړې نه وه چې رب العالمین په ټوله مکه معظمه باندې باران شو فرمایي چې بیا ابو طالب سے حضور مبارک ته کتل او شعر یې کړی او ویې فرمایي چې وابیض یستسقى الغمام بوجهه سمال الاعدام
कोई बारूद नासिल कर सुभान अल्लाह ददरी रिवायत इमाम जलालुद्दीन सयूती फसाइद से कुबरा ला रिवायत से करके जब इस्तिशाद वाली रिवायत का तो हुजूर मुबारक वसीला नबी पसाक बरकत दुआ को रब तजात साकवर वल हाजतुल कुरान रब्बुल आलमीन मुबारक के दरब को करे वसीले मोहम्मद मुस्तफा अलैहि मुबारक सलाम और हाजिरों दलील रिवायत को तारीफ करता रसूल वाला सुनना बनवाई जब अबू तालिब से रजवादार होते हुए याद साथे दलील तारीफ कर पाया मुस्नद अहमद जो रिवायत रसूल वाला मुसन्नफ इब्न अबी शैबा रिवायत सला जिगलमा आयशा बीबी दा अशआरी जगह अबू तालिब से अशआरी जवाब ये युस्तस्का अमाम बिवजही सिमाल यदाम इसफर लिलआमी जगह बदा अशआर आयशा बीबी को फरमाया हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु वो लोग फरमाए फकान अबू बकर ज़ाका वल्लाहि रसूलुल्लाह और फरमाए आयशा दस्तीर महतान के घर को बरामद वाला वक्ती अबू बकर सिद्दीक आयशा ने फरमाई कि मां रब ज़ात कसम भी चिराकम दस्तीर महतान बरामद रब और वली दा मख्तम मुस्तफा अलैहि सलाम सुभान अबू बकर सिद्दीक हजरत आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु तआला अन्हा मुंतज़ात आमरा के जो हुजूर मुबारक बस ऐलान नबुवत नवाज तो वसीला खुरूज को खबर था तो हुजूर मुबारक ऐलान नबुवत नौरान ने खल्क़ दुआने तो हुजूर वज़ात अब्दस करने मुफ्ती और तरबियत करे शिकला हजरत सैयदना अली शेख खुदा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु मूर भी वफात हुआ जगह हदीस मुबारक रसूल वाला मजमा व सवाइद इमाम तबरानी पर माजिब के और इमाम अब्दुल नईम हिलियतुल औलिया के हदीस मुबारक का करे तवज्जो को बात और बाज़ उलमा किराम ये हदीस मुबारक के कलाम करे वो बाज़ उलमा किराम ये हदीस सही फरमाई हजरत अली शेख खुदा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु मूर भी वफात मूर भी वफात अगीना हम फातिमा फातिमा बिनत असद रज़ियल्लाहु तआला हुजूर मुबारक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करेवा लगा संग हुजूर मुबारक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी न करेवा सुभान मूर भी वफात फरमाए हुजूर मुबारक और अकबर मूर फरमाए जेकर वफात हुआ दरी दुनिया ने पर्दा करा लहद और कब्र तैयार शो हुजूर मुबारक आ गए और फातिमा बिनत असद दखल दरखज़े दखल मूर बीबी दादा तरीश खुदा मूर बीबी बलहद के हुजूर मुबारक सब नास सुभान अल्लाह सब जा फी फकारा हुजूर मुबारक दफात बिनत असद बलहद मुबारक के सब नास फकारा और दुआए उड़ा अल्लाहु अल्लज़ी युहयी व युमीत व हुवा हय्युन ला यमूत इग़फिर लिउम्मी फातिमा बिनत असद व नक़्क़िलहा हुज्जतहा व वस्सिअ मदखलहा बिहक़्क़ि नबिय्यिका व अन्बियाइका अल्लज़ीना मिन क़ब्ली हुजूर मुबारक दुआ उड़ा या रब्बल आलमीन फातिमा बिनत असद कब्र को लाओ के नखबल नबी बखातर और दाव के हमरान बखातर शर्माए मुस्लिम दिलशबीरी सुभान अल्लाह हुजूर फरमाए या रब्बल आलमीन ज़मात मौत फातिमा बिनत असद कब्र दमात वसीले पर उठाने का दमात वसीले पर गुनाह को उठाने का ज़मात वसीला देशों के हमरान को वसीले पर दे रब्बल आलमीन हुजूर मुबारक रब्बल आलमीन मुबारक की दुआ करी पैगाम दावत करी हुजूर मुबारक हुक्म
چې دعا کې ما خدای پاک تورات لیکلي په خپل باندې حضور مبارک خپل وسیله پیشا ذکر الله فرمایي چې وسیله پیشاول د الله مبارکات کې د ځان مبارکات مصطفی علیه السلام دا د حدیث کولینا ثابت دي د حدیث بعید سبحان الله مسلمان حضرات خبر ډېر زیات خو د خپل خبرو په اخر کې دا بیا د اصحاب کرام او د حضور مبارک د دنیا او دنیا طریقه وا خدای پاک چې کله بندګانو د حاجت په وخت مشکل په وخت لاس وچتولو نو د حضور مبارک وسیله به پیش کوله او دا طریقه موږ نه پکار ده کله مشکل راشي د حضور په خاطر باندې باندې خدای پاک دې باندې خوشالي دا شی نه دی موږ دا نه وایو چې موږ د حضور نه غواړو موږ پیغمبر خدا علیه السلام نه غواړو واجب د خپل ربنا په خاطر د مصطفی علیه السلام مبارک باندې حدیث مبارک رسول مشکات شریف حوالی دارمی شریف سره حضرت اوس بن عبدالله رضی اللہ تعالی عنہ روایت میں وحد اہل المدینہ تحت شدیدہ مدینہ منورہ کے باران پر جو سارش و باران نہ وریدو فشکوا الى عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ خلق عائشة بن عادل أو تعالى زور يسوي بقال بيري أبي مو يسوي بقال بيباران وريدي جيتر لنا کوئی إنه بقول خلق أنا كوان سانا فسلم بقول خلق أنا كوان أصحاب الكرام قرأنا تجا فيلمية وتجا مسكت ولا خلق مني تقبل أستاذ الزنا صحابہ کرام عائشہ بی مبارک مسلمانان مور دراتری او عرض ورو امی جان باران نو رئیسر پر بکرات امی جان و تریر دانگلا ہے سبحان اللہ لیکن امیر یاد ہوتا ہے عائشہ بی مبارک فقالت انظروا قبر النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم فاجعلوا إلى السماء حتى لا يكون بينه وبين السماء سقف. إيه سبعة لا شيء. كباران تو ريدي ولا شيء. حضور مبارك كما كمرة كدفن ده. ده حضور مبارك تمامه رجعت تباس يوسوع يوكي. جدا سورة كده جد لو بلاوشي أسمان كده حضور كبر باران بشور ففعلوا فمطرنا مطرا حتى نبت العشب وثمرت الإبل حتى تفقد من الشحم فما يجدنا بوصول صلى الله عليه وعلى آله وسلم مبارك قبل أن ورد باس الشك والعود أو أصفاد شكل الوصول قبل أريدوا رب العالمين رحمنا باراننا شروع مدينة منورة بسرعة بعدين سنسمع الشعبان أو ميدان وخان دورة وبوس كله جكلمة وجعفيرة واسكنا شوكة كوي أو ذكر مدينة منورة وكسوك وبلوك وبرو عنشة ترتيب كوي جكلمة كانت تشاودنا وكانوا ويرجو دوية صحابي رسول فرعي شجاع أسمان دا بحضور قبر خبرو أسمان بران راويدو سبحان الله بران شو جسرسمو دو شاداب نارون شو هر طرف تشینکے پیدا شو وخان دیل اوبس کی دوبرا اوبے اس کرے کہ دوبرا چربی بکرانا کہ چربی نہ
چاودیدو والو دشکیدو والو دې تعامل خطر پیدا شي د چاودیدو والا کار ورته پیدا شي دومره زیاته فراواني راغله وجه څه ده عایشې بېبي ورته شیک ښودو عایشې بېبي عیاذ بالله ناروا کار وکړه د حضور مبارک ذات به برکت وکړه چې قبر مبارک کې دومره کمال دی چې اسمانونه یې په خاطر کوي رب العالمین په خاطر دا د اصحاب کرام چې د حضور مبارک ذات د برکت وسیله څنګه چې حضور مبارک نه قولي او فعلي د معلومه کړو چې د حضور مبارک وسیله عموما نور څه مقصد پکې نشته حاضرینو کومه وسیله ثابتو صرف یو څه باندې چې موږ دا ښکاره کول غواړو دا جمله وایم سبحان الله اواز راکوي په وسیله کې موږ دا ښکاره کول غواړو چې مصطفی علیه السلام رب ته ډېر ګران دي موږ دا ښکاره کول غواړو چې رب العالمین محبوب ډېر ګران دي چې دعا کې دعا د قبلېدو خبر راشي حضور مبارک ورته یادوه حضور وسیله ورته پیش کړه او ځکه هو حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې کومه دعا په اول کې او د کومې دعا په اخر کې درود شریف ولوستل شي رب العالمین د ټول دعا قبلوي نو چې کوم نبی مبارک باندې درود وایي او بیا دعا کوي بیا درود وایي دا دعاګانې قبلېږي نو چې بیا درود سره سره د حضور مبارک ذات رب العالمین د وسیله کې رب العالمین او بارگاه کې امید دا دی چې د حضور په خاطر باندې به موږ ټولې دعاګانې قبلوي خبرې ډېرې زیات دي اگر چې نور ګشت روایات او ګشت د کتابونو په حوالې سره خبرې موجود دي خو زه به صرف اختتام کې دا یو خبره وړاندې کړم چې کله حضور مبارک لا نه و پیدا او حضور مبارک لا نوې دنیا ته نه و راغلی چې د حضور مبارک خاطر باندې الله دعاګانې قبلوي بس درې قسمه مدعاګانې زما په تفصیل سره بیانېدو یې راته وکړه بلا تفصیل خبره وړاندې کړه یاد ساتئ حضور چې نه و پیدا او د حضور په خاطر دعاګانې شوي الله پاک هم قبولې کړي حضور چې ژوندی و او حضور په وسیله چا دعاګانې وکړي الله پاک هم قبولې کړي او د حضور د دغې دنیا نه پرده کړې ده او هغه بعد حضور مبارک په وسیله باندې دعاګانې غواړي خدای پاک هم قبولوي او ځکه د علامه فخرالدین رازي رحمة الله علیه په سورة البقره چې کوم آیات کریمه ده چې ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا دغه آیات تفسیر کوي چې کله يهوديانو د کافرانو سره وکړم جنگ نو په جنگ کې به څه دعا کوله جنگ د ګټې او د جنگ د خرابې دعا به څه کوله علامه فخرالدین رازي فرمایي چې يهوديانو به دا دعا کوله يقولون اللهم افتح لنا وانصرنا بالنبي الأمي یا الله موږ په دغه جنګ کې ګټه راکړي د هغې نبي په خاطر باندې چې وروسته پیدا کېږي صرف هغه چې دا دعا وکړه اللهم انصرنا بالنبي المبعوث في آخر الزمان الذي نجد نعته وصفته في التوراة یا الله دغه جنګ باندې وکړي د هغې نبي په خاطر باندې چې صفتونه په تورات کې موجود دي هغه نبي په خاطر باندې چې تعریفونه په تورات کې موجود دي یا الله دغه نبي په خاطر باندې موږ په جنګ کې فتح او مدد را نصیب کړي مفسر فرمایي چې رب العالمین نبي چې کله د حضور په وسیله باندې دعا وکړه الله پاک به یهودیانو ته په جنګ کې ګټه ورنصیب حضور مبارک لنو خدای پاک خاطر منلو حضور چې پیدا شو خدای پاک خاطر منلو حضور چې دنیا نه لاړو خدای پاک خاطر مني چې قبر نه لاړ شي بیا یې خدای پاک خاطر مني او چې آخرت باندې شي او قیامت ورشي په آخرت کې هم رب العالمین د حضور خاطر مني ځکه چې رب العالمین دی رب
شوق باندې درود شریف وایي. بیا په شوق درود شریف وایي. د حضور مبارک د پاکه نامه باندې میلاد شریف راجوړ شوی دی. په شوق باندې پرې دعا وایو، مختصر ورته دعا کوو. پته نه لګي چې د چا په امین باندې به فرشتې امین وایي. امین الحمدلله رب العالمین والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وعلماء أهل سنته وأولياء ملته أجمعين. رب كريم رسول أول له میلاد شریف خپل عظیم بارگاہ کې د محبوب کریم په خاطر باندې قبول مقبول او منظور فرمایي. دې ثوابونه الف نه یا پورې موږ حضور مبارک ته تحفة هدیة پیشکو رب کریم د حضور انور په دې باندې موږ خوشاله کړی دی. د هغوی مبارک په تحفې او تصدق سره جمله پیغمبران، اصحاب کرام، تابعین او تبع تابعین، ائمه مجتهدین و مفسرین و محدثین، علماء کرام و صوفیه کرام و اولیاء کرام و عوام الناس خپل اصول فروع ته خپل حقدارانو ته مشایخ ته استادانو ته اهل بیت ته یارانو دوستانو بچو ته خپل درود ته څوک وفات شوي وښوي الله پاکه هغوی روحونو ته پوره پوره ثوابونه ورسولی کړي. په دې باندې د ټولو مړو روحونه خوشحاله کړي. رب کریم څوک ژوندي ناست دي موږ به حضور په وسیله باندې تقریر وکړو، په وسیله د حضور باندې دعا غواړو. رب کریم د ستا د نبي محترم د ستا د نبي محتشم په خاطر باندې زموږ دواړه جهان ښایسته وفرمایې. د حضور مبارک په وسیله باندې رب کریمه زموږ دواړو جهان خوشحالي نصیب وفرمایې. رب کریمه د حضور په خاطر باندې موږ نه داسې راځي چې بیا ناراضه نه شي. رب کریمه د حضور په خاطر باندې د حضور په دعاګانو کې زموږ لویه برخه نصیب وفرمایې. د حضور مبارک په برکاتو کې زموږ لویه برخه نصیب وفرمایې. د حضور په خاطر باندې رب کریمه د حضور مبارک اطاعت زموږ نصیب فرمائے. د حضور مبارک شفاعت زموږ نصیب فرمائے. د حضور مبارک محبت زموږ نصیب فرمائے. د حضور مبارک نسبت زموږ نصیب فرمائے. د حضور مبارک غلامی زموږ نصیب فرمائے. د حضور مبارک د درد او په ناموس باندې قربانېدل زموږ نصیب فرمائے. رب کریم څومره مسلمانانو دعاګانې وکړي، نارینه وکړي، زنانه وکړي، حاضرین ناست دي دعاګانو کې لاس ورکړی. رب کریمه څو بیماران دي صحت کامله عاجله او نصیب فرمایي. څو قرضدار دي قرضونو نه خلاص کړي. څو بې اولاد دي صالح اولاد ورله ورکړي. چا کورونه نشته کورونه ورله ورکړي. چا کورونه دی آباد کورونه یې آباد کړي. کومو خیر ورونو د رشتو د واده رکاوټونه یې ختم فرمایي. چا خپل کورونه نشته کورونه ورله ورکړي. چا کورونه نشته برکتونه ورته نازل کړي. څوک بې اتفاق دی د اتفاق او اتحاد نصیب کړي. رب کریم څوک بدعمله دي نیک عمل یې کړی کړي. رب کریم څوک بېلارې دي په لار باندې کړي. رب کریم څوک ګمراه دي په هدایت باندې کړي. رب کریم څوک بېلمانځ دي منظمګزار یې کړی کړي. رب کریم څوک د ستا د در نه لرې نږدې رانږدې کړی کړي. رب کریم څوک د حرمینو شریفینو عمرې او د حجونو زیارتونه غواړي، دې زیارتونه نصیب فرمایي. رب کریم زموږ په حال باندې رحم فرمایي. زموږ اول او وسط او آخر ته خیر پرېږدی کړي. رب کریم موږ د دغې دواړو جهانو د هر قسم آفاتو، بلیاتو، امراضو او د حوادثو نه پاک و امان کې وساتلی. بابا سے صوفی بابا رحمت اللہ علیہ دعا وکړي. سره زموږ د مشایخ استادانو خدای درجات یې بلند کړي. دربار آباد و ودان وساتي. دغه جومات آباد و ودان وساتي. دغه جومات مدرسین، خادمین، معلمین، مددګار خدای آباد و ودان وساتي. اسټیج باندې علما، خطبان، اخباران ناست دي. خدای ټول آباد و ودان وساتي. حاجي صاحب وکیل به یې سره میلاد شریف چا تعاون کړی.
रस्त अवसर के डाली न बराबर की ले समुद्र डोल दुनिया और आखिरत रहा करे वो शायद दुनिया और आखिरत सब नसीब करे वालिदैन का दुआ को छोड़े रजा और रिटर्न छोड़े इबादत व सेहत से हमारी उम्र नहीं नसीब के रजा वालिदैन वफात इतने कब्र ने रोका न के रजा अहले वफात इतने कब्र ने रोका न के रजा पे दोनों उस्ताद मशाइख वफात इतने कब्र ने रोका न के ले बाका फितनों दौर दे अतरफ से मोबाइल और फितनों दौर दे तो गुनाह बच्चे डर दे गाली रिसाल फसद अलावा की गैर गुनाह अपना शर्त पैदा के गैर गुनाह लड़ के गैर नेके से मोहब्बत पैदा के गैर नेके तो मिज़ेक लेके सो भी औलाद रुतना साले औलाद रवाटे गैर बात जिंदगी दुनिया में कलम कामिल ईमान सरा दमक शहादत सरा दा कलिमा कुरान जायु सायु करते ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम।